السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم تاسو روز تاسو ملګری شفلا تاسو ګوري شفلا ولاکس د خیر سره و مرو جدا موږ زو افطار پټایلا تاسو سره شرکو چرته مزه زم سره وسی په دې ټیم کې اوس موږ د خیر سره روان شو او نو په دې ټیم کې د مازیګر د مونږ ټیم او د مازیګر مونږ متوقع او بیا روان شو موټر سایکل لی ریډي وي د خیر سره اچھا ہم کو سکھا رہی ہے د خیر سره چې روان شو نو په لار باندې روان په دې کې اچانک موټر سایکل ټیر پنچر کو او په دې کې پنچر زر تر درم کې پنچر ولګو د خیر سره موټر سایکل ټیر ټیک شو او پنچر هم پکې ولګو روان شو و زو زم لاندې ډیسایډ کړل د خیر سره خو زو تر پټای له په لار باندې ماشاالله ډیر خسته خسته نظارې راتلی هغه مونږ تاسو سره کیپچر کړی تاسو لیدې شئ نو ماشاءالله د مروجي مازیګرې وو نو څه ښکلې هوا لګېده سړي په زړه باندې ډېره ښه لګېده او ښکلې ښکلې نظارې هم راتلې په لاره باندې تاسو کتلی شئ په دې ټیم کې بیا موږ دلته راورسېږو د خیر سره خو دلته مزدار ځای نه وو د ناستې موږ به ځان رسوو هغه د سینه منځ ته هغې خوا ته هغې غاړې ته به ځو د خیر سره نو تاسو چېرته مزه یې او زموږ سره اوسئ دا دګې خو به د خیر سره زمونږ د کلي ډېر کسان پیژني پول سو کوي راول چې د خیر سره نو اوس زګې زمونږ نه خوښېږي دلته راورسېږو ماشاءالله داسې ښکلې ښایسته نظارې وي او یو روجام وه سړي روجام لږه ړنډه شي او زګې هم ماشاءالله ډېر مزیدار ځای و نو موږ ته هم خوندونه واخیستل او ستاسو سره هم ښایسته شارټ کیپچر کړل په دې ټیم کې د خیر سره موږ ولاړو زګې هم مشوره هم کول چې کوم ځګې کې به کینو او ډېر ښایسته زګې به اچانک مې ذهن لې سوال لالی ما وایي چې ولې نه یو څو شارټ پکې واخلو ښایسته ښایسته او ستاسو رونو دپاره او ستاسو سره یې شیر کړو ماشاءالله ډېر ښایسته زګې دی او تاسو هم کله ناکله چکر لګوئ روژه کې نو ډېر خوند کوي ډېره مزه کوي دلته تو بیا کیناستو د سینغاړي د خیر سره د تاسو لیدې شئ بیا د خیر سره د مازیګر د مونځ ټیم د مازیګر مونځ مو ته وکړو د خیر سره هغې نه پس هم بوټان بوټان مو د ماشاءالله برابر کړه او د هغې نه پس بیا لاړو د ماښام بانک ته په روژه ماتي ته د خیر سره ټیم لګو ممکن نیمه ګنټه وه نو موږ لاړو او د خوراک بندوبست هم وکړو ولې چې موږ سره نه و راوړي نو ځان هم تیار آرډر ورکړی وو نو دا ملګري هم پاتې شوي وو موږ ته لږ مخکې را رسېدلي وو او دوی پاتې شوي وو نو دوی افطار پټۍ لږ سامان پاتې شوی وو نو هغه یې راوړو د خیر سره تاسو کتلی شئ ماشاءالله د خیر سره دا تاسو کتلی شئ پروګرام جوړ دی هر څه بالکل رډي دي او د خیر سره اذان ته د خیر سره ټیر ټیم هم لږ پاتې دی نو دا سره دغه اکټیویټی زمونږه موږ ته یو د خیر سره چک درې پول څوکۍ ته او چکر مو د خیر سره تر پارټي مو کړه د خیر سره کوم لوګ زم خوښ شوی نو تاسو کمنټس لایکس او چینل سبسکرایب کړئ او پیج لایک کړئ سب د پرم خسته